هر کلی یو واری بیا ستاسو خپل پروگرام چاپیرچل کی ملګرو د امان الله سمونګ نن میلمه او د ثوابین راغلی او مونږ ته ډیره خوله کلیواله ولسی مصری زړه باندې کړه نو امان الله ستاد غارمان خو پوره شو په چاپیرچل کې دراتلو کړه نو جی بالکل زما غارمان خو برابر شو په چاپیرچل کې ډیر مننه کوم ډیر شکریا ادا کوم خو لا مکمل نه دی برابر جی ولې سپکه پاتې نو ته نور سویل غواړي سر نو بس غواړم چې تاسو په خپل موږ ته چاروي ته کوي ها نو کېدای شي چې ډیر مینوال هم تاسو ته په انتظاري صحیح نو ستاد خپل نه به اور نو چاروي تر ته جوړ کوي ملګرو دغه غوښتنه کدا امان الله هم دا خدا زمونږ د غډیرو مشرانو هم د چیغي وی عرفان کمال ټپی پکې ډیر کې نن پکې راته چاروي تړواندې کا نو د اختر منیر منیر لیکلی یو چاروي ته تړواندې کو زمان دیگی کلا پتن می بل
مصیبت کی مدام دا باقی عمر را تگران خکاری دا یار نا ترسا عدالت کی مدام ما تا باقی جوان دون زندان خکاری وائی منیستا محبت کی مدام را تا دا ملک و شدامان خکاری وزل چی افر سو خامار دا منی دا پانو گانو بیار غیب کلا ستڑ شمز با ان پان استاد چربیت ډیره مزه وکړه چربیت خوندې کنه بالکل جی خوندې ته چربیت یو خپل خوند خپل مزه ده زما په ټول پښتو موسیقي کې زما یو ټپا او یو چربیت ډیر د زړه نخوخي لکه دا بس ډیر زیات د وخت سره خوخي ما خو په چاپیرچل کې اکثر ز په د اخره کې ټپی و مده مینوالو ډیر فرمایشي خون تام وختونه وکړه بل مشرم نو چربیت مو خو زمونږ ته په دې چاپیرچل کې په دې اخرنی لمحاتو کې د مسافرو لپاره د بهر ملکونو کې چې ناستې دا مته ډېر په انتظاري نو خو خنه چې یو څو ټپي وکړي نه جوړې نه بالکل وو تا کوم ملګرو زمونږ په چاپیرچل کې د اخرنی لمحاتو کې د غټپی د مصری ملګرو ډېر فرمایشي غوښتنې نن به دغه غوښتنه د امان الله په واز باندې تاسو ته پورکو زه به د اجازه غواړم د لوی الله په امان خاد آباد او بریالي اوسه
جانا داس خوی کوی صبر بشنائی